ډیر مننه حسن خان. په دغه موضوع کې خو زمونږ رایه ډیره واضحه ده چې دا یو بین الاقوامي سطح یو وبا ده او تمام نړۍ او د نړۍ تمام انسانیت سره مخامخ ده. دې سره پاکستان او پاکستانی قوم هم مخامخ ده. او په دې حوالے سره چې کوم ماهرین طب دي په دنیا کې او دغه وایرس یا جرثومې په باره کې چې د حقوقو رایه ده، ما خیال ده هغه ټول امت لپاره او ثبات انسانیت لپاره حجت ده. او هغه چې کوم احتیاطي تدابیر تعلیموي، ما خیال ده چې هغه پیروي پکار ده. په دې وخت کې داسې نظریاتي یا نظري مذهبي مسله نه ده، بلکې دا یو مرض ده او دا تمام هر انسان لپاره یو برابر حیثیت لري. زما خو په اوله درجه دغه رایه ده چې د دنیا چې کوم ماهرین طب دي او په دغه بیمارۍ او د بیمارۍ په اسبابو باندې خبر دي او د هغې یو بل نه یو نه بل ته منتقلېدو کومه رایه لري، نو په هغې حوالې سره دوی رایه چې کوم ده هغه حجت هم ده او باید چې د هغې پیروي وشي. مولانا صاحب، لږه شېبه مخکې تاسو به کتلي چې د جامع ازهر د هغې یو فتوا هم راغلې ده. بیا نن په کراچۍ کې هم دارالعلوم کراچۍ چې دی هلته کې هم د اصحاب فتاوا چې ورته وایي د هغوی یو میټنګ شوی دی. دوه مختلف خبرې دي. هغې کې خو خیر دا خبره ده جامع ازهر کې چېره که چېرې سرکار وغواړي نو پکار دی که جوماتونه یا د جمع دا منځونه دا لږه ضروري ځکه ده چې د دې مسله چې کومه ده د وایرس ده دا وي ګڼه به نه جوړوي، نو لکه دوکانونه بند، بازارونه مارکیټونه بند، دفترې مدرسې سکولونه یونیورسټۍ بلکې د هسپتالونو او پی ډیز هم بند دي. دا یو مسله ده. بیا خاصه توګه د یو پښتون په حیث باندې هم پښتانه چې کوم دي په دې حواله سره لږ ډېر زیات سینسیټیو دي، په دې حواله لږ خبرو کې چې یاره ګڼې ته نه تلل ماهرین طب خدا وایي چې یاره مکمل کور کې کینه. خو زمونږ بعضې کلو کې چې خاص کر کوم دغه دي امام مساجد دي هغوی دا خبره کوي چې نه منزله به د جمع له خامخا راځي. لږ په دې لږه تاسو ښایي چې تاسو په خبرو کې لږه طریقه هم تاسو له درځي مولانا صاحب او خلک به پې پوه هم شي. په هغې حوالې سره دا موضوع څو ورځو نه څېړلې شوی ده. د هندوستان دارالعلوم دیوبند هم په هغې باندې رایه راغلې ده. د کراچۍ علماو په دارالعلوم کراچۍ کې هم یو غونډه شوې ده او دغرنګې د دنیا تمام بقادر فکر و مشران به اعتبار د فتوا سره دا خبره ضرور کوي. په دې باندې خو اتفاق ده چې ګڼه نه ده پکار او د ګڼې نه ځان په ډډه ساتل پکار دي. پاتې شو دا خبره چې آیا جوماتونه په دې حوالې سره منځونو دپاره یا جمعې منځ دپاره بندول، نو درمیاني رایه زموږ چې کومه ده هغه دا ده چې جومات آباد ساتئ. په دغه رنګ باندې چې جومات کوم ایمان ده، مؤذن ده، خادم ده، نو هغه درې څلور کسان چې کم از کم په جومات کې اذان روان وي پنځه وخته او پنځه وخته په هغې کې لمونځ کېږي، نو دا جومات به آباد ګڼلی کېږي. البته دې سره شاوخوا محلې خلک هغو ته تعلیم دا ورکول پکار دي چې په دغه وخت کې هغه په کورونو کې لمونځ وکړي، ړی غواړي چې زه جومات کې لمونځ وکړم او دا جومات ته د تلو اراده هم لري، لیکن نور خلک او عام معاشره د مرض نه بچ کولو دپاره او د خپل ځان حفاظت دپاره دی که جومات ته نه تلل غواړي او په کور کې کوي، هغه ته به د دغې ارادې او دغه نیت ثواب میلاویږي. نو علماو دغه رایه ده چې خلک دې په کورونو کې لمونځونه کوي او د جومات لمونځ چې کوم ده هغه دومره مختصر کوي چې کم از کم جومات آباد بللی کېږي په لمانځه او په اذان باندې، لیکن په هغې کې د محلي خلکو ګڼ ګډون هغې نه لږ احتراز پکار ده.